د پرسنټیج موږ سره بل کوېسچن دی کوم چې ایټا کې دې پیریډ راغلی و سی ټي پیپر کې او بار بار تقریبا په هر یو ټیسټ کې دغه شانته کې کوېسچن راځي. کوېسچن دی موږ سره express 38 centimeter out of 285 centimeter as a percentage. 285 सेंटीमीटर के 38 सेंटीमीटर पर परसेंटेज के एक्सप्रेस कर. ऑप्शन ए मूंग राकल डी 11.11%, ऑप्शन बी दे 13.33%, ऑप्शन सी दे 15.55%, ऑप्शन डी दे 17.77%. बिल्कुल इजी क्वेश्चन दे द परसेंटेज دا به مونږ څنګه سالف کو ګوره کله چې مونږ د یو شیز پرسنټیج معلومو نو د هغې فارموله څه ده پارټ ډیوایډډ بای ټوټل او ملټیپلای بای 100. اوس دې کې مونږ سره څه شیز دی 38 سنټیمیټر آؤٹ آف 285 ټوټل موږ سره څو دی 285. 38 موږ سره پارټ راغی او 285 موږ سره ټوټل راغی. دې له به موږ ملټیپلای کړو 100 سره. دا چې موږ کله سالف کړو نو دې نه موږ سره انسر راځي 13.33%. نو موږ سره دی کې اپشن بی چې کوم دی 13.33% دا موږ سره کریکټ اپشن راغی. کوېسچن سو ایکسپریس 38 centimeter out of 285 centimeter as a percentage. نو part divided by total into 100. 38 divided by 285 into 100. دا چې موږ سالف کړو نو موږ سره 13.33% انسر راځي کوم چې موږ سره دی اپشن نمبر بی. دا موږ سره کریکټ اپشن راغی.